د بیان پر ازادۍ پاس هغه چې په افغانستان کې تقریبا خپته دوی یو وخت په کور دننه د بیان ازادۍ او رسنیو غوښنه برخه لوړ غږو خو تیرو دریو کلونو کې چې ګڼ افغان خبریالان له هیواده بهر له بد اقتصادي وضعیت بیکارۍ او ځینې هم په کور دننه له ګڼو محدودیتونو سره لاس او ګریوان دي د دې کاروان څو غړي په جلاوطنۍ کې د نورو لپاره د حق غوښتنې وضعیت ښوالي او د افغان ژورنالیزم د ژوندي ساتلو لپاره هڅه کوي. حامد عبیدي چې په افغانستان کې رسنوال او د پوهنتون استاد و جرمني ته له کډوال کېدو وروسته یې د افغان خبریالانو د ملاتړ یو سازمان جوړ کړ. هغه وخت کې دا انګیزه رامنځته شوه چې افغانستان کې خو ټول بنسټونه له منځه تللي اوس د نړیوالو سازمانونو سره په اړیکه کې خلا رامنځته شوې او ګڼ شمېر خبریالانو هیواد پریښی په اګزایل کې اوس فعالیت کوي. نو باید یو فعالیت شروع شي چې د افغانستان د خبریالانو سره د خبریالانو څخه په بهر کې ملاتړ وشي او د افغانستان د ژورنالیزم د سیستم څخه ملاتړ وشي. کومې رسنۍ چې په افغانستان کې دي، کوم خبریالان چې په افغانستان کې دي، کوم حالت چې په افغانستان کې روان دی، د بیان ازادۍ د وضعیت څخه باید ملاتړ وشي او دقیق راپورونه جوړ شي، د نړیوالو سازمانونو سره دغه راپورونه شریک شي. نو د دغو موخو لپاره مو دغه ارګنایزیشن جوړ کړ. حامد عبیدي غواړي د خپل سازمان له لارې د افغان خبریالانو او افغانستان کې د رسنیو وضعیت تر نړیوالو سازمانونو ورسوي. عمدتاً په پاکستان، ایران، هندوستان او په ترکیه کې شمېر خبریالان د سقوط نه وروسته تللي دي او له بده مرغه لکه چې تاسو یادونه وکړه ډېرو په سختو شرایطو کې دوی ژوند کوي. د سازمان د جوړښت نه تر اوسه پورې د دادخواهۍ په برخه کې موږ ډېر کارونه کړي. یو لیک مو ملل متحد ته واسه او شپږ سوه خبریالانو پکې لاسلیک کړی و. د هغې تر څنګ څلور ځله مو د په ګاونډیو هیوادونو کې او په دغه څلورو هیوادونو کې چې تاسو ته مې یادونه وکړه د دوی د وضعیت په هکله موږ راپورونه جوړ کړي. د کلنی راپور مو مکمل د دوی د ژوند په هکله تنظیم کړی و. هغه راپورونه د ټولو نړیوالو سازمانونو سره شریک شوي دي. د دادخواهۍ په برخه کې دوامدار برنامې لرو، اکسپیسونه لرو چې هر دو اونیو کې یو اکسپیس لرو دغه وضعیت څېړو. دا چې د افغانستان د خبریالانو شمېر زیات دی او د افغانستان له سقوطه بیا د اصلي خبریالانو او هغه کسانو چې جعلي اسنادونه جوړ کړي وو د دې تحقیق ډېر زیات د ملاتړ سازمانونو لپاره سخت شوی و. په دغو مواردو کې موږ همکاري کوو او د دې ترڅنګ یو شمېر نور پروګرامونه چې متاسفانه د افغانستان حالا ټولو ته معلومه دي او ډېر شمېر کسان چې په هغه کې خبریالان هم دي له ډېرو سختو روحي او رواني وضعیت سره مخامخ شوي دي چې په دې برخه کې هم موږ په همدغه وروستیو کې یو پروګرام درلوده او په آنلاین بڼه څه باندې درې سوه خبریالان، تکزینه خبریالانو ته البته په دې برخه کې روزنه ورکول کېده چې څنګه وکولی شي له دغه سختو شرایطو څخه تیر شي او څنګه وکولی شي خپل روحي او رواني وضعیت ښه کړي. د افغانستان کې د رسنیو او خبریالانو وضعیت د اندېښنې وړ ګڼي او په خبرې چې طالبانو د بیان ازادۍ ټول اصول نقض کړي دي. ما په باور په افغانستان کې بیان ازادي له منځه تللې ده او د بیان د ازادۍ هغه اصلي اصول چې هغه اطلاعات تر رسسی دی او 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 د انتقادي ژورنالیزم دی دا دواړه په افغانستان کې اوس له بده مرغه نه لیدل کېږي او په جمعه بندي کې ویلی شو چې له بده مرغه موږ نور نه باید تمه ولرو چې په افغانستان کې بیان ازادي شته او خبر اعلان کولای شي په آزاده فضا کې فعالیت وکړي. تحقیق را کومه بولش کوم. حامد عبیدي چې په کابل پوهنتون کې د ژورنالیزم پوهنځي استاد و توانېدل چې په جرمني کې هم له ورته فرصتونو برخمن شي. نوموړی د جرمني په لایپزیګ پوهنتون کې په تدریس کولو او د افغانستان د ژورنالیزم او افغان خبریالانو د وضعیت په اړه په څېړنو بوخت دی. په تېر نظام کې، په تېر جمهوریت کې، زه څو ځلې رسمي سفرونو ته اروپا ته راغلی یم، امریکا ته تللی یم، بیرته یو وخت ستون شوی یم، ځکه چې لیوالتیا مې دا وه چې خپل ولس ته کار وکړم او کومه انرژي چې لرم د افغانستان د ولس لپاره وکاروم. خو له بده مرغه د جمهوریت د سقوط وروسته فضا بل ډول شوه او کله چې
انسان ګوري چې ورته نور په هیواد کې د اوسېدو زمینه مساعده نه ده او ځان په خطر کې دی او ټول هغه انساني حقوق ورڅخه اخیستل کیږي، نو مجبور کیږي چې کډوالۍ ته مخه وکړي. پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته چې ګڼ شمېر خبریالان له هېواده وتلو ته اړ شول او په کور دننه افغان خبریالان او رسنۍ له ډېرو ستونزو سره مخ دي، د عبیدي او ملګرو په څېرې د ګوتو په شمېر خلک خبریالانو سره د مرستې او حق غوښتنې په برخه کې فعال دي. هیله اسد، د امریکا غږ، جرمني.